دا مخکنه شروع د حدیث کې دا خودل صحیح سماوي لیوا چې الله څنګه غوښتو نو سیدنا آدم علیه السلام په شکل جوړ لیکن دا لومبنه جمله خلق الله آدم علی صورته باندې یو ډېر علمي مفصل بحث کوي خلق خواهی کې د ټولو نه بهترین قول دا دی چې کې تشبیه وغیرہ نشتا تجسیم پکیم نشته هغه دا دی چې الله رب العزت څنګه غوښتو نو هغه شکل صورت سیدنا آدم علیه السلام له ورکو کدا ممکن نه دا چې کله مونږ وایو چې لیس کمثله شیء نو بیا دې زمونږ دا خیالي چاو د آدم علیه السلام شکل یا د هغه شباهت آیا واقعي د الله غوندو دا خو زمونږ یو بنیادی ایمانی مسله متزلزل گئی دیو جنا د محدثینو اصح قول لاره چې الله څنګه غوښتو پسم شکل کې غوښتو باغی شکل کې آدم علیہ السلام پیدا کو او داغو گدواله ذکر کړو چې 60 ذراعنو شپېته لاسو مونږ ویل چې کومګه پاکستانی غزونو باندې والو دیرش کې ضبط جوړ شي فلما خلقه کله چې پیدا کو پیدائش تذکرہ تفصیلی شی ہوا چې الله کوم اتوارو کې پیدا کو خورے کمزے نروڑا ویغگلا تردے پورے چاک لنگار کا ان کی شوابے پخکلا کچھ ویج پیدا کو بیا پکے اللہ دخبل طرف نروح پگو سنگ روح پکلشی دار انسانی سمجھنا بالا تر سیزدہ روح سنگ اوزی دام دا انسانی سمجھنا بالا تر سیزدہ قرآن چی کم واضح فیصلوں کی نہ ہے کہ خیالی اس غلول نہیں پگار آغاز استڑی قرآن مجید فیصلہ کرے رہا چی یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی روح زما دا رب دا امر نرخ دا دا پروردگار یو امر رخ انسانانو دا پوئنا بالا تر رخ کم شے چ انسانی سمجھ کے ناراضی د پائے باندې کسړې ټول ور لګیاي نو ما سیوا د گمراهونا یا ما سیوا د تخیلات او توهمات نه بل شی پلاس ناراضی دا سوکتم نشي چې دا څنګه رنگه څنګه د جسامت سمري وزن سمره بس من امر ربي او بیا قرآن ټول مخاطب کړی دی چې وما اوتیتم من العلم الا قلیلا تاسو د ټول علم د روح په باره کې اډشته نه قلیل معمولی دی تاسو ډېر معمولی علم درکړی شوی دی تاسو علم دې ته نشي رسیدای چې د روح اصلیت معلوم کی په دې وجہ خلک ډېر تجربه کړی دی په دې باب کې چې انسان شیشه کې بند کړی دی یو سی کړی دی بل سی کړی دی چیرې بار نه څه شی راځي چې هغه ته تکلیف ورنګي میاس کې د ملائکه لارې خو څوک نشي ونه کوله روح من امر ربی ورته استادانو دې یو مثال راکاو په پویولو د پاره هغه داري چې بل فرض یو سړی دی په یو لوی عہده باندې سیاسي عہده باندې فائز دی کله چې هغه ریټایر شي نو هغه سړی هغه بیا څه کار نشي کولی دا هغه د دسخط هغه ویلي او پاتې نشي کوم چې مخکې دا هغه تک راتک کې هغه پروتوکول نه کوم چې مخکې دا ولې دا یو دنیای سیز دی یو اقتدار دی د سره دنیا کې څه اختیار ہو هغه اختیار د لاس نه نکلی شو دې کې ژوند دې هم د خلک وی ګنده مړ دې سو کې تاسو هم نه گئی
دویم مثال به موږ راکو د لایټ چې لایټ بلیږي بجلی بلیږي په دې کې دنه یو ساده یو روح دی هغه کنیکشن چې ختم شو نومدان دامونه موجودی دا سيزونه لیکن دا اړق نه وي دې مقصد هغه دی چې امر رب هغه د پارا نور سامسال دلته نشي کېږي ما سوا دې مثالونه اخکارا دام پورا ندی ناقص دی لیکن دمرا دا چې دا خبره د انسان سمجھ ترا نزدیکی چې انسان پدې نه پويږي دا کم قوت ته کم کرنٹ دی چې انسان کې موجود دی نو د حرکت کوي او چې کله دا لری شنه بیا حرکت ساکت شو ختم شو رسول الله صلی الله علیه وسلم مرض الوفات چې کله داغي شروع شو نو حدیث کے راضی واضح چې رسول الله صلی الله علیه وسلم لاس بو کے بار بار کې خود خپل مخ مبارک باندې راخ کړ فرمایل به ان للموت سکرات او لاس به پورته کړه او فرمایل به اللهم الرفیق الاعلى الرفیق الاعلى محدثین وی دا د ملائکه مجلس ته وی کم چې دا الله مخ کی اللہ تعالی دا ملائکہ مجلس غواړم سیدہ عائشہ فرمائی چې کلا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روح پروازو کو نبی لاس دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نیغ نشپاتے کے دیکھ اگر او غردت دارنگے قرآن مجید کے دا لکلی دی چې دا سیدنا سلیمان علیہ السلام نا اللہ روح واغست خر را پریوت بیا نشود رہ دیکھ دا قطعی دلائل دی پا دے باب کے چا دے انسان نروح ہوزی نبیا دے خوزیدے را خوزیدے نشی کسے خوندی دا خلقو عقائد تو کو راجیبہ جیبہ عقائد جو کری قرآن مجید بالکل واضح کتاب دے سلیمان علیہ السلام دا چی روح تلے دے اگا بیا ادرے دے نشی اگر او قرزیخ ولی دے انسان دانچا دا اولا دا پر روح ماننخ سیدنا سلیمان پیغمبروں مو بادشاہوں مو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین دے داغم دا حالت دے چکل داغی دا حالت دے دا انبیاء علیہ السلام دبل چاہو بضرور دا حالت دی اللہ چھ دے پیدا کو اور روح پکے واچو نورتے فرمائل اذهب فسلم علی اولئک النفر من الملائکۃ جلوس ملائک ناستی ورشد آغی خواہ کے اغیتا سلام کا دارم بنے انسانی تربیت دے چا اللہ رب العزت انسان لور گئی دیتا معاشرتی ادب ہوئی معاشرتی ادب دارے چا دو کسان درے کسان یو زیشی نبایت چاگی یو بلتا علیک سلیکو کی خیر پا خیرو کی او اللہ چا پا کم سیز رضا دے ناغیر دیر مخ کے نا داغے وضاحت منگتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لے چاگا سلام کو لی سلام کا نن خلق اخلاق نہ پیجنی عادات نہ پیجنی تمیز نشتہ بدی سزنو کے سیدنا آدم علیہ السلام دا آغا تدریب حصہ دا ٹریننگ حصہ رکھ شکرات دنیا کے جن تیرے نستا سے جن بسنگ گئی نہیں کرتا بنیادی خبر کرے دا چتا لرشا سلم سن لام مم سلام کے اصل کے یو سڑے بل تدا پیغام ورگئی چی ما دلاسنا و زما دا جب نوا تا تا نقصان نرسی سلام فلسفہ دا ادویم دا چی دے کے دا اللہ نا دعاوم دا چی اللہ اتاس محفوظ صحیح سالم ساتھی دا سلام مونگا جوندو تم کو دا سلام مونگ مڑو تم کو مڑی تا چا سلام وکی نخلق وی دا دے اوریخ حال لائل تا جہر خونشتا گا آیا رسول اللہ دا فرمائی لی دی کہ تاسو مقبرے ترل شے نا تاسو پچھگو آئے چا السلام علیکم مطلق ویلی سلامتی آدی بتاسو کدے اخکاروم وی بالفرض آیا مڑے آوری سلام مڑے ناوری
او کله چې ځان سره وای نو بیا خو امکان نشته دی. اوس به تاسو مونږ کوئ چې کله آخري قاعده تاسو امام چې وي السلام علیکم ورحمت الله نه تاسو ټول وره تاسو مغه سره مختو کې وای السلام علیکم ورحمت الله تاسو د یو ول سلام وره هیڅوک نه اوري او جواب ورکوي او بل راولې سلام جواب نه غواړي. بعض سلام جواب غواړي او بعض سلام جواب نه غواړي. د حدیث کې دا سلام چې کوم دی دا هغه دی چې هغه تحیه ده. تحیه دا مطلب چې دعا پکې شامل ده لیکن آپس کې د ملاقات خبره ده. سیدنا آدم هم ژوند دی او ملائک هم ژوند دي. ملائک هم اوري او سیدنا آدم هم اوري. تو دیو جنا دے کې جواب ضروری ہے. کله چې مونږه یو ور سره ناسي السلام علیکم ورحمت الله وایو موږ نه خارجي وو داغه جواب نه غواړي. السلام د دعا دی یا دا خبر دی چې تا باندې زما د طرف نه الله سلامتی ده. دا نه ضروری چې مړ د خامخا اوري. د امام ابو حنیفه رحم الله مسلک دار چې مړ نه اوري. احناف مذهب دغه دی. بار کیف دا یو معاشرتی مسله ده چې الله رب العزت سیدنا آدم ته فرمایي لړشا او سلام وکړي ته نو تبا وکړي چې دی تا ته جواب کې ست تحیه درکې ست پیشکشي درکې تا ته څه جواب کوي. قرآن یو قاعده پیش کړی ده موږ ته اذا حییتم بتحیه فحیوا باحسن منها او ردوها. کلا چې تاسو څوک سلام وکي نو تاسو هغه شانت سلام وکړئ کم از کم. السلام علیکم یو سره نو علیکم السلام وایي. بهتر خدای را چې دا غینه بهتر وایي وعلیکم السلام ورحمت الله وایي. او کنه ورحمت الله نه نو کم سے کم وعلیکم السلام وایي. دا قرآن ادب خودل دی او سیدنا آدم علیہ السلام تم ملائکو جواب کړی دی. هغه ورته وعلیکم السلام ورحمت الله. دا قیاسی مسله نشو دا عبادت شو. بعض کتابونو د فقهاو کې لیکلي دي چې کله یو سره وي السلام علیکم ورحمت الله بل ورته وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. دا الفاظ نہیں ثابت. ورحمت الله اخوا سلام نه ثابت شریعت ځان دین نه جوړي خلک. دا پر خیر د باندې زمونږ د دین حلیه روانه کړل. محدثین دین منع کوي. یو سړی ویل نو ویل پکار هغه ویل چې السلام علیکم ورحمت الله نو ویل پکار راس نیمګړی پکارو بل پکار داو چې دو السلام علیکم ویلې جواب کې وسړی ویل چې وعلیکم السلام ورحمت الله. او که انسان السلام علیکم ورحمت الله وی دې ورته وعلیکم السلام ورحمت الله وی اوس دیکھے اضافہ امام نووی شرح المہذب کے انور محدثین لکی د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نه دا اضافہ نه ثابت. اور دین زمونږ دغه دی چې کم دعا کم ذکر د رسول الله نه څنګه ثابت دی هغه شان دغه کول ضروری دی. دینه بدعات پیدا شي رسومات پیدا شي زمونږ دین دا نه دی. ملائکه جواب کې سوي فقالو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام ویلش السلام علیکم ویلش دعا جائز دی. فزادوه ورحمت الله نو ملائکه پکې اضافه وکړه ورحمت الله. بیا فرمایل رسول الله صلی الله علیه وسلم فکل من يدخل الجنه على صورت آدم. ہر څوک چې داخليږي جنت تنا آدم علیہ السلام په شکل باندې ور داخليږي. شکل دا مطلب چې څنګه هغه سلام ویل دی کنه
نو دې چال تزین سلام بکئی جنتیان واپس کے سلام کئی چیزی رازی نوم بسلام کئی مجلس نجیزی بیاراشی بیا ہم سلام کئی قرآن صاحب علی تحیت و فیا سلام د جنتیانو تحیہ داغی و بلتا پیشکشی و تحفہ اغا سلامتی آدھا دے حدیث بائے چے انسان سوچو کی دیکھو سمرلوے پیغام دے اسلام اسلام پیغام دے امن اور سلامتیا سکون یو سڑے چا په خپل لاس باندې خپل کور ته اور بلکی خپل برادرې ته اور وردگی خپل ملک تباہ کی خپل بچی تباہ کی خپل عوام تباہ کی خپل خواص تباہ کی د دې سره اسلام سره څه تعلق دی اسلام پیغام دے حدیث کے بالکل واضح دے او دا اللہ دا کلا نہ کر دے کلا چ سیدنا آدم علیہ السلام پیدا شو دا غلم بنے کار داو چلر شاو دیتا السلام علیکم وائے وسم خلق اسلام بانے الزامات لگئی مسلمانان پہ بخبلم لگئی ری خیال لائے چ اسلام دا توری پزور خوری اسلام دا توری پزور نہ خوری بنیادی اصول لی پدے کہ دین اسلام اگر دارے چکے میں علاقے داسری چاہے کہ وحی نازل دا حجاز مقدس التبسو غیر مسلم نہ پاتی گی کہ یہودی رے کہ نصرانی رے کہ مشرک رے کہ بل سوک دے کہ بل سوک دے دا محبت وحی دا ہر چاپ حکومت کے بلکہ دا ہر چاپ کور کی یودا سے جائی چالتار سوک نہ پری دی دے خدا عقل سے اعتراض نشتا دا خزے و دا خاون چے کم رئی اے کہ دا نورو بچو ورطلل مناسب دی کہ غیر مناسب اب اسلام دا غیر اداب خود لی کردی خود لی دا پروہیبیٹڈی بدے سے اعتراض دے چا ہر فوجی چوڑے آلتا تو بی اجازت نشد لیخ دا امریکی وائٹ ہاؤس تا سوک بیتا پوسا نشد لیخ دا اسلام اصول لی چا حجاز مقدس کے کم خلق اسیگی یاد دی اسلام قبول کی دا ان بے اختیار دے کداغا نا قبلی نبیات دویم دارے چی دیدی دا ملک پری دیخ حجاز نریو دیخ خکن ملک پری دی بالفرض اور نے اسلام روڑی دی با قتلو لیش واللہ بغاوت کئی ننم دا دنیا پا ہر قانون کے دا باغی سزا قتل لکھ دا وڑا خبر دا دینا خلق ایشو جوڑا کرے اسلام خلاف اسلام چے کم جائے کہ خلق زبردستی کئی نہ صرف حجاز مقدس دے بل جائے کہ اولئک فی الدین قد تبین الرشد من الغی دین واضح شوی دے رشد ہدایت و گمراہی کار شوی دی اس چاہتا دا اجازت نشتا چے سوک پزور مسلمان کی روزانہ پزرگونو خلق دی عیسائی کولو خلق کوشش کئی دا دہری کولو کوشش کئی لالچ ور کئی پیسے ور کئی جبر پہ کئی مسلمانانو سر جنگو نہ کئی تباکی را تباکی ہے لیکن دا غیر باوجود اسلام دا اللہ پا فضل جوندے دے اور جوندے وہی تر قیامت بولے سوک چیزی دا سیدنا آدم علیہ السلام اولاد پا دا شکل بزی بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فلم یزل الخلق ینقصو بعد حتی الان آگے ٹیم نوالے ترو سپورے قدنا کمیگی دا خلقو قدنا کمیگی آدم علیہ السلام شپیتا لاسو دیرش گدو آگے نرستو دا قدنا کمیگی دا غلوم بنے خبر دا چکم سیدنا آدم علیہ السلام تا من جانب اللہ تعلیم ورکل شود دیکھ چتلال شاہ سلام ازدکا تاسو مخبلو بچو تا سلام خیخ جماعت تراشے نوم السلام علیکم وائخ یا سرائے چھ مشغول نہیں پا عبادت کے وعلیکم السلام بتاتا ملوش ملو نشن اغلی کے نخاموش البتہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا عادت ہو چکل بے عزیز سلامو کو جواب برانگے نو سلم سلاسن درے ذربے کو دیر پارا چھ خلق ووری چھ ما سلام کردخ یہ ندانے چھ سڑے دے خاموشی سا جواب ہونا کو یہ سڑے سلامو کی چاہو نرے سوک مشغول دی دے خپشی
بیا کنځل هم شروع کړي دغه د کنځلو حاجت نشته سړی او مشغولي ممکن ده ستا خیال لای چې دا سړی ناس ته اسې میاس کې اسې بنئ ناس شاید چې موس کوي یا بندگی دا شاید چې دا خیال بل خاطلی داسې واقعات ډېر راغلي دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات نه وروسته صحابه کرام یو بل ته سلام کړی چا بنا اورېد سوچ کوي باندې ادم دی وجنه سلام باندې ځان بد ګڼل نه پکار مشکلات نه پیدا کول ځان ته یو ځلو کا سلام په دویم ځلو کا په دریم ځلو کا چې جواب نشي ملو بیا خاموش شخ مطلب یا خدا سړی کون دی یا غافل لے یا بل سکے مشغول لے یا ځان قصدن کون کړه کم سړی چې ځان قصدن کون کینو زمونږه سره صدا سے سورس نشته چې هغه باندې وور موږ سلامو کی جواب دوږي بار کې داړم بنے معاملہ دا سیدنا آدم علیہ السلام ته خودلی شي په معاشرتی امور کې اقول قولی هذا استغفر الله لكم ولسائر المسلمين بل اب ملګری جامه مخبل وګړي